زو ان شاء الله اوس د ماما زل ورزو ال تزما بایک ولاړ دینو بایک پر روانه او بیا وزو کلی ته صحیح ده السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ راپاسی دو صحیح ده سحر د وخت کالام نه بیګار راغلو اوس چې کوم یو راپاسی دم 11 بجې نو بلال هم سحر د وخت وته دی وی ستا بیگ می میوړو ځان سره وی ال تراشه هغه بیگ ولا ورزم بیگ تیر عالم صحیح ده او بس بلا ګوري خوان مزه ته اخلي خوب هم نه پورا ولې چې خوب هم پورا کول واړی او ستړی هم يم او ټمپریچر هم دی دا ښکاری لګ لګ ان شاء الله چې زو او بلال سره ملایوي ګو بیگ تیر عالم او بیا بزم خور تا بلاګ ګوري اوایو سینا بات تم نو بوزا تو سینا بات سینا بات آوا دا چې وړي صفه کې دي آو ته جوخت نه زیری جو ما ته دلته راغی کی صحیح سلور یو کیلومتر کې دي ها صحیح ده باران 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 ماخان دلتا بتاوی دلتا لالا میں دیکھو بار آپس بولو دا گورا بس لالا گزارا پکڑے خو میں بالکل صحیح کرو صحیح وګورا مې ډایرکټ کو دسه وزو دل رور کو تر عالم ها او ها اسمه سبي په پاسه وې شو چکه او مې مودلا ویل چې اگر اگر را والا سوي ورته او سندل می سپاتی دی اگر اگر سر را والا تر کې پاتی دې کې برو کې برو پکی وکړه گو پرو لالا پامان لالا ماما جی رشید ٹون دے کنا رشید ٹون زو ان شاء الله اوس د ماما زله ورزو ال تزما بایک ولاړ دینو بایک پر روانه او بیا وزو کلی ته صحیح ده ماما جی رشید ٹون دزو ها داوم بروڑ مے سیدو زار ها وا بروڑ سیدم صحیح ده او ماما پخیر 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 څه پوزیشن یې نو بس خوب ورته پورا کورا وایا خوب ام ان شاء الله کور کې پورا کو خوب نه کور کې پورا کیږي بل ځکه نه پورا کیږي او بایک مامي خو غندا باندې والا دی دا وګور ها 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 چابی راخسته ولا چې دا وګور ها سالو ورو ورو نه دلته ولار سومره غند شوه دی رو بهر کم نو بیا به دغه کو ډیر زیات غند شوه دی ډیر زیات پرې ما ما زبا صفا کم ما او بو پیوا شو بو کی جنا سی بونش بو زوی یار ټیکم دی بس ضرورت هم نشته صرف جی دا زیات لک صاحب انا ستې دې به کو سرویس کو دا ها ټیک شو ټیک شو ہیلمٹ سپا کول دی بس سر ہیلمٹ ڈیر گاندہ شو دے ہیلمٹ ضروری ہے شیشہ بو والے سپا کو کس رہا کا بل دی جانتے دا سی لگ معمولی دا غیل غٹی انہیں کہ میں تیرا واقع سے صحیح دا اور گھٹ دیر جات روزی نا دیر وجہ دیر ہوئی چھو
ریٹ میں تپوس دیتے ہو کو نو ریٹ رات کم ہوئے لو صحیح بھی مناسب ریٹ ہی ہوئے لو واپس پل کو کلی تراغ لم صحیح دائے روانی او انتہائی زیادہ مزہ کئی موسم دیر کھلے دے ولی چھ باران ہم نرے نرے ساس کے صحیح دا موسم ہم دیر کھلے دے نرے نرے باران ہوئی Later. راپاسی دو سیدا او اس میں جان پریش کو بالکل املا بل کپڑے میں چینج کی او اس سے کمی ہوئی مانزا ٹائم دے اذان شوے دے نو منز لزو او منز کا بیا گینا بعد گپ شپ لگا اور شیشہ سمرا گاندا شوے دا یار دے گا باران شوے اون دو باران دا وجہ دا شیشہ مکمل گاندا شوے دا سیدا مکمل لاندې را کوشم صحیح ده د ویښتو کې بلکې ګومنځو وو ویښته مې خراب دي یار نو بیا به زوف ماسپخین منځ شو او وجری ته راغلو سیدا او ورځ ده او موسم هم ډیر ښکلې دی زبردست سحر هم باران شو اوس هم امکان دی ان شاء الله چې اوس هم باران شي دا ری بس ګلاب چې کم وي او شوي دی ها درنم گپ شپ اولا گولی او بہر رو تو سیدا او زم کور تا یرا موبائل کی چارج ہم کم دے سیدا اولی چی ایڈیٹنگ ہم با ہم کول واڑی ایڈیٹنگ کوم او ولاگ ہم اپلوڈ کیگی نو دا پرونے ولاگ چا کتل دے سیدا چک ویڈیو او گوری سیدا چینل کے دا پرتا دا ڈسکرپشن کی میں ہم لنک ور کڑے او زم کور تا نور ہم رو تو اویلن بوریزی باران بوش خو اون شو سحر باران شو خو اس چکم یاد نور رو تو بس مونږ اوس د مازیګر مونږ کو اوجری ته راغلو او دا ری بس انتهایی زیات تګی یم یار نن او ایڈیٹنگ میں کو تقریبا دو گھنٹے پہ ایڈیٹنگ مان دی لگی یو ویڈیو ویسی تقریبا دو گھنٹے پہ لگی مسلسل نو ډیر زیات ستړی کار دی انتهایی نو چې کوم ملګرو چینل نوی سبسکرایب کړی چینل سبسکرایب کړئ اوس په زو افطاری ټایم دی افطاری اوشي بیا نور گپ شپ لگاو دا مخمان راغلی او سیدا په کوړې پچې دو یو اخبار راکای نو اجرې ته راغله ولا مې ورکو اللهم صل على سیدنا لو خور او سیدا او ایتاله الیکشن ته پریخو نو چې نن ورځ 13 شو خخ کولی د باران ورځ وا باران هم شو او سحر او ټول ورځ هم ډیر ښه تیر شو ماشاءالله روزه هم ډیر ښه کولی باقي تیر شو نو چې کوم ملګرو ولاګز ګوري چې نه سره سبسکرایب کړي او ویډیو لایک کړي او که تاسو سره ځین کې څه آیډیا بیا مانه ولاګ کې څه غلطي کیږي نو که تاسو ماته ویلې شي چې غزه ولاګ کې بیا اډ کوم او دا رینا فیس بک باندې بس ویډیو اپلوډ کوم صحیح ده لانه د شو ډیر ټایم شو او لا اپلوډینګ نه دی شوی نو مخته په مان صحیح ده دوه غانو کې یاد ساتئ